السلام علیکم ملګرو تاسو به دا خبر اوریدلی وي چې لومبه جنگ عظیم او دویم لوی جنگ دا څنګه شوی او دا څنګه شروع شوی او هغه موږ په ډیرو ویډیوګانو کې پاغي باندې خبرې هم کړې دي چې لومبه لوی جنگ هم د یو وړې شان مسالې نه شروع شوی او هغه بیا په دنیا کې د ټریټیز د وجې هغه خور شول او دا غینه لوی جنگ جوړ شو هم دغه شانته دویم جنگ هم وو مطلب په دنیا کې همیشه د دوه کم لوی جنگونه شوي اول هم دغه د دوه ملکونو ترمنځ جنگونه خو وروسته دا خواره شول او د دینه لوی جنگونه جوړ شول ملګرو موجوده حالاتو کې د ایران او د امریکا او د اسرائیل جنگ روان دي په دنیا کې هغه باندې مختلف تجزیه کیږي مختلف قسمه نیوز به تاسو هغه باره کې اورئ نن موږ لږه په هغه باندې دا شانته رڼا اچو چې دغه جنگ بالکل د دریم جنگ عظیم طرف روان دي او دا خبره که تاسو ته یاد وي ما تقریبا 4 میاشتې مخکې ما یو ویډیو کې تاسو ته ویلي هغه ویډیو به تاسو لیدلی وي په هغې کې ما تاسو ته ویلي چې دا 2024 کال دا چې کوم د ډیر د خطرناک حالاتو طرف روان دي او داسې پوهان داسې وایي چې دا 2024 چې کوم کال دی دا په دې کې دریم جنگ عظیم هم کېدی شي خدای دې مه کړي او الله دې نه کړي ځکه چې کله هم په جنګونو کې ګټې نه وي بلکې په جنګونو کې همیشه توانونه وي او جنګونو کې چا هم ګټې نه دي راوړې ملګرو په اخرانو یو څو ورځو کې داسې کارونه وشول په دې جنګ کې چې د هغې نه دا خطره خوره شوه په دنیا کې چې اوس خو خامخا دریم جنگ عظیم طرف دنیا روانه ده خو الله دې نه کړي او امید مې دی چې باید خو څنګه هغه زه لږ تاسو ته وایم ملګرو دا د دنیا نقشه ده دې په ذریعه به زه لږ تاسو په اسانۍ سره پوه کړم خو لږ به بورډ په ذریعه باندې امید کوم چې تاسو به لږ په اسانۍ سره پوه شئ ملګرو اول خو دا خبره چې دا اسرائیل دی غټ شیطان چې دا جنگ کیږي او دا سره روان دي په دنیا کې دا ټول د دې وجې روان دي او ما په یو ویډیو کې ویلي اصل کې اسرائیل دا یو مذهبي جنگ کوي د دې وجې اسرائیل جنگ وګدوي امریکا اوس ګیره دا نه غواړي چې جنگ وګد کی خو اسرائیل وګدوي او امریکای په زور پکې خکېل کړي دا په دې جنگ کې دا مختلف بنیادونه دي هغه بیا چرته وایو اسرائیل دا جنگ وګدوي ځکه چې دا دته یو مذهبي جنگ ښکاري او دا دوی په کتاب کې لیکلي دي چې کله مسجد اقصی وران شي دریم ځلي او موږ خپل عبادتګاه هیکل سلیماني په دریم ځل جوړ کړو ځکه چې په تاریخ کې 2 ځل تباه شوی دی نو بیا چې کوم د موږ مسیح دجال راوځي د دې د وجې اوس په دې جنگ کې دوی یو دا پلان هم دی چې کچرته مونږ په ذریعہ سره د مسجد اقصی وران کړلو په هغه ور واړولو په ایران باندې مطلب چې دا ایران وران کړلو نو مونږ لپاره به بانم شي او بل طرف له په دې کې شیعه او سني او د مسلمانانو ترمنځ یو غټ جنگ هم شروع شي اوس ملګرو دا خطه وګورئ دا میډل ایسټ دی دا خو وینئ که نه تاسو اوس دې ته تاسو ښه خیال وکړئ چې دا په موجوده حالاتو کې ډېر په خطره کې دی او هغه هم دا ریزن دی چې اسرائیل اصل کې غواړي چې دا په میډل ایسټ کې کم ملکونه دي دا د ایران سره وجنګوي مطلب په دې خطه کې جنگ خورم کې او خورم دی جنگ په دې خطه کې نو دا خطه خو دې آلریډي وباسه ځکه چې په دې خطه کې آلریډي جنگ خور شوی دی د چا طرف نه خور شوی دی دا چې کوم دی په دې خطه کې میډل ایسټ کې د اسرائیل سایډ نه او اسرائیل مزید غواړي چې دا جنگ الته نور هم چې کوم دی زیات کی ځکه چې اسرائیل ته اوس دا اندازه وشوله چې ایران باندې مونږ هر قسمه حربه استعمال کړه هغوی لیډرشپ مو ختم کړلو د هغوی چې کوم دی اویل ریزرو په هغې باندې مونږ حملې وکړلې قسمه نقصان مونږ هغوی ته ورسولو خو ایران هار نه مني ځکه چې هلته ریلیجس دی هلته یو نظریه ده داسې په اسانه چېرته هغه هار منلی شي هغه به هم درته اخر کې دې ځای کې زه وایم چې د ایران څنګه دومره سټرانګ دی چې تر اوسه پورې سوپر پاور امریکا او بیا د هغې د امریکا یو پراکسي او هغه اسرائیل هغه چې کوم دی دواړه ورته یو شوي دي چې جدید ټکنالوژي په استعمالوي خو د هغې باوجود چې کوم دی ایران نه هغه هم درته اخر کې وایم خو اوس اسرائیل دا هم غواړي چې دا په دې ذریعه سره موږ د ایران او د میډل ایسټ کې چې کوم ملکونه دي دا وجنګوو او دا په خپله کې یو بل سره وجنګوو نو په دې ذریعه به موږ هم چې کوم دی موږ له هم بریا میلو شي او دوی به هم په خپله کې چې کوم دی ښه وجنګېږي او په بل طرف له به مسجد اقصی مونږ که چېرته د ورانېدو هغه ذریعه جوړه شوله د مسجد اقصی به هم ورانه کړو او هیکل سلیماني به هم پرې جوړ کړو او زموږ چې کومه مطلب مذهبي نظریه دا به پوره شي دجال به راوځي دا دوی له په خپل کتاب د کم کتاب خلاصه چې دوی ځان له لیکلې ده تلمود اصل کې خپل هغه چې کم تورات ته خو دوی نه ګوري اوس د هغې یو خلاصه دوی مطلب لیکلې ده تلمود نو په هغې کې دوی دغه شانتې ځان لره جوړ کړي دي اوس ملګرو یو خو دا خطه شوه اوس دا خطه خو آلریډي په جنګ کې ده سنه چې ډیر حده پورې که تاسو خیال وکړئ دا خطه په جنګ کې ده ټول ملکونه په جنګ کې ټول په خطره کې دي او اني ټایم په دې خطه کې دا جنګ نور هم زیاتېدی شي او اسرائیل زیاتول غواړي نو دا خطه ته وباسه اوس دا زه تاسو ته وایم چې دنیا څنګه دریم جنګ عظیم طرف روان خو بل طرف اوس یو نوی کار وشو بله ورځ نوی کار داسې وشو چې ایران خو دلته ابنای هارموز بند کړی دی سټریټ اف هارموز چې د هغې وجې په ټوله دنیا کې د تیلو کمې دی او د تیلو قیمتونه ورځ په ورځ زیاتېږي او ټوله دنیا سره د یورپ سره د
امریکای د ټول دنیا کې چې کم دی د اویل ریزروز کم شوي دي او د هغې د وجې قیمتونه چې کم دی اخ شوي دي اوچت شوي. نو د هغې د وجې د دنیا د پریشر د وجې امریکا یو کار کړی و چې په رشیا باندې پابندیانې ختمې کړې وي. نو رشیا ته مطلب چې کومو ملکونو به باندې دا پابندیانې لګولې لکه انډیا وغیره شو چې تاسو به رشیا نه تیل نه اخلئ، نو په هغې باندې پابندیانې ختمې کړي چې چلو بس اوس موجوده حالاتو کې مونږ ګیر نو بله طریقه نشته رشیا نه تیل اخلئ. خو اوس بله څه طریقه وشوه، بله طریقه دا وشوه چې یوکراین بله ورځ دلته داسې کار وکړو، هغې خبر نه به تاسو خبر و، انټرنیشنل میډیا کور کړی و چې یوکراین څه چل وکړو، نو د رشیا په هغه ځای باندې حمله وکړله کوم ځای کې چې دوی د کوم ځای نه چې د اویل دنیا ته ورکوي په هغه ځای باندې حمله وکړله، مضبوطه حمله یې پرې وکړله. او انټرنیشنل میډیا داسې کور کړل چې دا تقریبا تر 50% د دې ځای چې کوم اویل بهر ملکونو ته نور ملکونو ته یورپ وغیره نورو ځایونو ته به تلل هغه کیپیسټي ختمه شوې ده د رشیا. نو اوس رشیا څه وکړل؟ رشیا تاسو دا خبره ډېره خواره ده، رشیا اویل بهر ملکونو ته د 1 اپریل نه مطلب د 1 تاریخ نه دا بند کړ چې زه به نورې دنیا ته تیل نه ورکوم. ولې؟ هلته خپله د هغوی سره کمې راغی او بل طرف نه دا ځای خراب شولو. نو اوس رشیا څه کوي؟ رشیا د ده سره یوکراین سره خو هیلپ امریکا کوي، یوکراین سره خپل څه شي دي خو امریکا ورسره هیلپ کوي او ښکاره ورسره هیلپ کوي. نو د دې نه مخکې به رشیا د ایران داسې پټ پټ مدد کولو، مطلب بس انټیلیجنس به ورته پرووایډ کولو د سیټلایټ په ذریعه باندې. خو اوس چې کوم دی رشیا په دې جنګ کې راښکیل کېږي او یوکراین له هم یو مضبوط حمله به پرې کوي، هسې هم زیاته علاقه دوی نه قبضه کړې ده او د یوکراین سره سره به دغه یورپ له بالکل رشیا تیار ناست دی، مکمل ورته تیار ناست دي چې په کومه ورځ باندې دوی ته پته ولګېده چې بس موقع مونږ ته میلاو شي نو دا یورپ چې هر قسم نقصان وي دوی له به چې کوم دی دا نقصان ورکوي. نو اوس یوکراین او رشیا دا جړب هم دی دلته او د یوکراین د حملې د وجې اوس چې کوم رشیا دی هغه هم د ایران جنګ ته اوس رادانګلي شي او څه نسې رادانګلي هم دي ځکه چې ایران ته اوس هغه چې کوم دی میزایل وغیره هم ورکوي. نو اوس دا خطه دا هم د جنگ شکار کېدی شي او بل طرف له په ایشیا کې چې کوم دی رشیا ده نو هغه هلته هم د جنگ شکار کېدی شي. نو جنگ څه شولو؟ جنگ چې کوم دی دې طرف نه هم خور شو. نو جنگ په ورځ په ورځ دا شانتې نور غټېږي. بله خطرناکه خبره تاسو به دا خبره یا اورېدلې یا نه، 2-3 ورځې مخکې داسې کار وشولو چې د پاکستان کومه سفارتخانه ده په ایران کې د هغې سره نږدې اسرائیل میزایل ویشتلې نه ده، ټارګېټ کړې نه ده خو ورسره یې نږدې میزایل ویشتلي دي. اوس د اسرائیل په هغې کې دا مقصد دی چې پاکستان هم په دې جنګ کې شامل کړي ځکه چې اسرائیل جنګ اوږدول غواړي، ختمول یې نه غواړي، اوږدول یې غواړي او امریکا دا اسرائیل غواړي چې امریکا مزید په دې جنګ کې راشي او چې کوم دی هغه پکې ښکېل شي او زموږ مدد وکړي ځکه چې دوی خو دې ته مذهبي جنګ په نظر باندې ګوري، دا یو مذهبي جنګ دی. نو دې په وجه باندې خو جنګ خامخا اوږدوي تر هغې پورې چې تر کومه پورې دوی خپل اچیومنټس نه وي کړي او اچیومنټ تر اوسه پورې دوی په نظر نه دي راغلي، یو اچیومنټ هم نه دی کړی کوم چې دوی غواړي. نو هغې په وجه باندې پاکستان ته هم دا سیګنل ورکوي چې مطلب تا هم هټ کولی شم. نو اوس خو بد شوله زه خو آینده طور باندې د پاکستان په سفارتخانه باندې هم حمله کولی شي چې بیا پاکستان هم دې جنګ ته ورتنګلی شي او پاکستان هم په دې جنګ کې بیا چې کوم دی ښکېل کېدای شي. ښه ملګرو یو بله خبره، یو اهم خبره چې دا ما تاسو ته په پخواني لیکچر کې هم کړې وه چې رشیا هم دا خبره کړې ده چې 2028 پورې موږ په تایوان باندې مکمل قبضه کوو. نو هلته رشیا یو داسې ملک دی نن سبا واحد په دنیا کې چې دا به صرف په خپل فاینانس باندې فوکس ورکوي، په جنګونو باندې فوکس نه کوي. خو رشیا هم چې د جنګ طرف سوچ شو، د جنګ طرف نظر واچولو، نو رشیا چاینا خبره کوم زه چې چاینا هم د جنګ طرف سوچ شولو او تایوان باندې که قبضه کول شروع کړل، نو چاینا هم په جنګ کې ښکېل شولو. نو د دنیا چې کوم غټ طاقتونه دي خو امریکا خو الریډي په جنګ کې ده، اسرائیل میډل ایسټ خو الریډي په جنګ کې دی، یورپ او رشیا الریډي about to war دي، همدا شانتې پاکستان about to war، همدا شانتې انډیا سره هم about to war او مخکې څه شی دي رشیا او تایوان. نو دا جنګ چې کوم دی ټولې دنیا ته په خورېدو دی. او یو بله خبره چې ډونالډ ټرمپ وایي چې دې نه بعد دلته یو وړوکی شان ملک دی، دا خو امریکا ده، دلته بیا یو وړوکی شان ملک دی چې هغې ته کیوبا ویلی شي، کیوبا مشهور ملک دی تاسو کمیونیسټ. ټرمپ دا هم بله ورځ ویل چې دې نه بعد زما ټارګېټ کیوبا دی، مطلب هغه طرف هم جنگ غزي. اوس دا ټوله دنیا په شر او فساد کې خورا ده صرف د 2 کسانو د وجې، ډونالډ ټرمپ او بل طرف له چې کوم دی نتنیاهو. مطلب که دا 2 کسان نن هم د دنیا نه ماینس کې نو کېدای شي هر څه ټیک شي. او یو خبره ته کوم چې دا ډونالډ ټرمپ څه هم کوي نو دا د امریکې مفاداتو په خلاف دي، هسې یو ذاتي ضد دی ده او د امریکې مفاداتو له چې کوم نقصان ورسولو
نو ډېر زیات غټ نقصان، ځکه چې موجوده حالاتو کې تقریبا امریکا تر 40 ټریلیونو ډالرو پورې دا چې کوم د قرضدار ده. او بل طرف لا په دې کې کچرته په دې جنگ کې د پیټرو ډالر نظام ختم شو، دا هم درته ویلو بل کلاس کې، دا امریکا ته ډېر غټ نقصان رسوي چې امریکا ډایرکټ د سوپر پاور نه غورځېدي شي او رشیا چاینا سوپر پاور جوړېدي شي. ښه بل طرف لا په آخر کې په دې باندې لږ اسان غوندې نظر اچوم. مخکې مې یو ویډیو کې ویلو ایران په موجوده حالاتو کې د جنگ داسې سټریټیجي جوړه کړې ده چې دوی د دې جنگ داسې معلومېده چې د دې جنگ د تیرو 60 کالو نه دوی انتظار کړی دی او تیاری یې کړې ده ورته د تیرو 60 کالو، ځکه چې دوی په کم خپل IRGC د پاسداران انقلاب او خپل فوج د پاسداران انقلاب لفظ خلک اوري، خو اوسه پورې به زیاتو خلکو لا پته وي چې دا څه شی دی. اصل کې په ایران کې 2 قسمه فوج دی، داسې به درته ووایم، لکه زه هسې مثال درکوم، د مثال ته ځان پرې پوه کړه. 2 قسمه فوج دی، یو د پاسداران انقلاب او بل چې کوم دوی ورته ارتش وایي د عام آرمي چې کوم دی، ارتش عام آرمي چې کوم مطلب جنرال د یو ملک آرمي وي. اوس د پاسداران انقلاب دا یو مذهبي یو په نظریاتي هغه باندې جوړ شوی دی سوچ باندې، ځکه چې کله په 1979 کې انقلاب راغللو، په اسلامي انقلاب راغللو په ایران کې، هغې نه بعد دا آرمي جوړه کړې شوه د دې دپاره چې دا به چې کوم دی د رژیم حفاظت کوي، اندروني چې څه قسمه سازش کېږي هغې باندې به هم کنټرول کوي، بیروني کار سره هم کار شته، دا یو سیاسي کنټرول هم دی، مطلب ډېر غټ پاور دی دوی سره، او دا د سپریم لیډر نه ډایرکټلی چې کوم دی دا سپریم لیډر سره اټیچ وي، مطلب دوی سره یو غټ پاور دی. او همداشانتې آرمي هم ده، نو جنرال چې کومه آرمي ده. اوس دغه پاسداران انقلاب دا چې کوم دی دوی د خپل آرمي مطلب د IRGC دا چې کوم پاسداران انقلاب دی، دوی یې په مختلف قسمه کمانډونو کې په 31 کمانډز کې چې کوم دی تقسیم کړی ده، او هر یو ته مکمل خود مختاري ده، چې مطلب لکه چې کله د اسرائیل او د امریکا خدا پلین چې کوم د دوی لیډرشپ ته ټاپ لیډر هغه ختم شي، نو هر څه به موږ ختم کړو، هر څه مطلب دوی ختم شي. خو ایران ته هم دا پته و چې کله جنگ شروع کېږي دوی به ټاپ لیډرشپ ختموي، نو هغې د وجې دوی دا په 11 حصو کې تقسیم کړلو او 11 کمانډز شول، او دا یې هم پکې وکړل مطلب چې یو کله شهید کېږي نو هغې نه باید 40 کسان نور وي، مطلب چې هر یو له نمبر ورکړی شي چې کدا شهید شو بیا به دا وي، چې کدا شهید شو بیا به دا وي. نو لهذا چې یو شهید کوي مطلب د 31 کمانډز د 31 ملکونه وښایه، یو چیف شهیدوي نو هلته بیا پسې بل جوړ وي او هلته نور هم 10 موجود وي. نو دغه شانتې د هر طرف نه چې کوم دی دوی له فل اختیار وي چې هغې په وجه باندې چې کوم دی ایران اوس په موجوده حالاتو کې په سټرنث کې دی، او هېڅ کله هغه چې کوم دی داسې ښکاري چې ایران په دا جنګ کې چې کوم دی اپر هینډ دی، او هغه چې کوم دی اوس په موجوده حالاتو کې دا جنګ ګټي. او وجې نورې هم بیا ما مخکې تاسو ته ویلي وو، سټریټ اف هارموز هم دی د هغوی ریلیجس، دا هم ما تاسو ته ویلي وو، او دا شانتې دغه د چې کومه سټریټیجي دوی خپله کړې ده دا هم یو بهترینه سټریټیجي ده چې هغې په وجه باندې ایران ته شکست نشي کېدلی او اسرائیل هم جنګ اوږدول غواړي. نو ملګرو الله دې وکړي چې د جنګونو نه موږ وساتلی شو او درېیم جنګ عظیم ونه شي، ځکه چې که خیال وکړئ په دنیا کې موجوده حالاتو کې ډېره زیاته ترقي روانه ده او ډېر په ایډوانس لیول باندې هر څه روان دي، نو موږ غواړو چې دا هر څه برقرار پاتې شي. انشاءالله چې دې نه به تاسو ته ډېر څه نوي میلاو شوي وي، او انشاءالله دې نه بعد به په ریګولر بیسس باندې تاسو ته نوی لیکچر میلاویږي. د اوس لپاره اجازت غواړم. الله حافظ.